دوی فرایلتو خبر کول غواړه. محترم ورونو، لکه مخکې څنګه چې محترم صاحب ووی د موسسې مسؤول چې دوی ته موږ معتادین نشو ویلی، تاسو د موږ ورونه یې، تاسو د موږ وجود یې، تاسو د موږ د وجود یوه برخه یې. هر انسان ته یو مرض یو تکلیف پیښیږي، بیا هغه لرې شي، یا د سر تکلیف لرو یا بل راته پیښ وي، لیکن ډاکټر ته څو علاج موشي. رب ذوالجلال چې تاسو ته کوم تکلیف نصیب کړی او نن هغې نه خلاص شوئ، شکر الحمدلله په دې حال باندې. خوږو عزتمندو، لومړی خبره دا ده چې الله رب العزت د موږ تاسو پیدایښت څه دپاره کړی دی. الله رب العزت قرآن کریم کې فرمایي: وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون. انسانان او پریانان خاص ما د عبادت دپاره پیدا کړي. دا دنیا د موږ تاسو همیشه دپاره د پاتې کیدلو ځای نه دی، موږ تاسو د همیشه پاتې کیدلو ځای جنت دی، لیکن دا یو دار الامتحان دی او د قیامت دپاره یوه ذخیره جوړول تیارول دي، هغو دپاره دلته راغلي. نو اوس په دنیا کې ضرورت یو دې ته دی چې سړی څه نه څه اقتصاد ولري، هغې په وجه باندې د کور گزاره هم وکړي، هغې په وجه باندې خپل ماشومان تعلیم ته هم یوسي، هغې په وجه باندې نور ضرورت هم پوره کړي. په دویم قدم کې په موږ تاسو باندې عبادت لازم دی، هغه که معاملات وي، هغه که عبادات وي، هغه په موږ تاسو لازم دی چې د قیامت پوراز مو په خاره شي. نو خوږو عزتمندو، جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي: انما الاعمال بالنیات لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته الى الله ورسوله فهجرته الى الله ورسوله. خوږو عزتمندو، نن چې دا کسب تاسو ته در زده کړی شو، دا یو د افتخار ځای دی، یو د خوشحالۍ ځای دی. دینا دواړه کار اخیستی کیږي، هم د دنیا ضرورت هم په دې پوره کیږي، او کوم شي ته چې قیامت کې د موږ او تاسو ضرورت دی، هغه هم په دې کسبونو باندې پوره کیږي. خوږو عزتمندو، کتاب کې راځي چې ډېر واره یو د دنیا عمل وي، لیکن د نیک نیت د وجه نه هغه د آخرت عمل وګرځي. مثال په توګه باندې، خوړل دا یو دنیاوي عمل دی، چخل دا یو دنیاوي عمل دی. که یو سړی په دې نیت باندې وکړي چې په دې سره ما په وجود کې قوت راشي، طاقت راشي، په هغې باندې زه جهاد وکم، په هغې باندې زه ذکر وکم، په هغې باندې زه علم وکم، په هغې باندې د ملت او د مسلمان خدمت وکم، نو دا دنیا عمل چې هغه ډوډۍ خوړل دي یا د اوبو څښل دي، دا د قیامت عمل ګرځي. او که چیرې کې سم نیت یې ونه کړه، نو د آخرت عمل بیا د دنیا عمل ګرځي. مثلا یو سړی دی لمونځ کوي، یو سړی دی جهاد کوي، یو سړی دی علم صدقه قربانی ورکوي، لیکن په دې نیت باندې چې خلک اتل راته ووایي، خلک بهادر راته ووایي، خلک بزرگ راته ووایي، نو دا د قیامت عمل چې لمونځ دی، دا د قیامت عمل چې جهاد دی، دا د قیامت عمل چې علم دی، دا د دنیا عمل ګرځي، ولې نیت پکې پسیږي. نو نن که موږ او تاسو دا کسبونه زده کړو، یو طرف ته کسب ګټه مو دا ده، په دې سره به خپله خورخونه بسیا وي، هغې ته به خپل اسباب برابر کړي وي، اولادونه به هم د دې په وجه باندې تعلیم علم حاصل کړي. خو بل طرف ته که په دې کې د موږ خدایي نیت وي، نیت مو دا وي چې دې اسبابو باندې زه د مظلوم ملت د افغانستان خدمت کومه، په دې دې اسبابو باندې یو فقیر مسکین خدمت کومه، د هغې سره همکاري کومه، نو دا چې د موږ تاسو دپاره د معاش ذریعه ده، زموږ او تاسو دپاره د اولاد د هوساینه ذریعه ده، د قیامت عمل هم راته ګرځي. خوږو عزتمندو، زموږ استاد و مرحوم خلیفه عمرخان شهید رحمت الله علیه، هغې به موږ ته ویل چې دا مجاهدین موږ ته دلته راځي. خو زه دوی ته وایم چې ای مجاهدینو، په پکتیا په دا منطقه قندار کې د لنګۍ عام عادت دی، وای تاسو لنګۍ ووهئ او بیا شیشې ته ودرېږئ چې څنګه ښکارم، وای داسې مه کوئ. تاسو لنګۍ په دې نیت ووهئ چې دا د جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم سنت طریقه ده، د ښایست مو خپله ورسره راځي. یو سړی سترګې توروي په دې نیت باندې چې ښایسته ښکاره شم، بیا آینې ته ځان ودروي چې څنګه ښکارم. زه ورته وایم خلیفه صاحب موږ ته ویل چې تاسو په دې نیت سترګې مه توروئ چې یاره ښایسته ښکاره شم،
په دې نیت تورې کوي چې دا د جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم سنت دي. ښایستواله خپله ورسره راځي. یو سړی کور جوړوي، په هغې کې کلکین پرېږدي، په هغې کې دروازه پرېږدي، نو دوی په دې نیت پرېږدي چې د دې نه رڼا راشي، د دې نه هوا راشي. نو مرحوم صاحب مونږ ته وی چې زه ورته وایم چې ای مجاهدینو، ای طالبانو، ای علماو، تاسو کور په دې نیت مه جوړوئ چې د کلکین کې پرېدم رڼا راشي. تاسو په دې نیت جوړ کړئ چې په دې باندې قال الله او قال رسول واورم، په دې باندې د الله او د رسول اواز راته ورسیږي، او په دې دروازه باندې جماعت ته لاړ شم، او په دې دروازه باندې مدرسې ته علم د حصول لپاره لاړ شم، او دا نور کارونه چې رڼا وغیره دا خو خپله ورسره راځي. نو خوږو پارېږینو، ای تاسو نه مو قربان کړې، الله تعالی یو فضل دا در باندې کړی چې هغې تکالیف اصل کې مانه تاسو ته ډېر معلومېږي، هغې نه اخلاص کړی. او دویم دا کسب یې در زده کړه، اوس په دې کې که مونږ سم نیت وکړو، سم یې مستعمل کړو، د دنیا ګټه مو هم کېده او د آخرت ګټه مو هم کېده. او دویمه خبره دا ده خوږو پارېږینو، الله تعالی قرآن کریم کې فرمایي ولئن شکرتم لأزیدنکم ولئن کفرتم ان عذابی لشدید. که د ما د نعمتو شکریا مو ادا کړه، زه به نور در زیات کړم، او که د ما د نعمتونو شکري مو وکړه، بیا د ما عذاب ډیر سخت دی، بیا د ما نیول ډیر سخت دی. خوږو عزتمندو، د دغې حالت شکریا باید ادا کړو. ما نه تاسو ته ښه معلومیږي موږ تاسو څه حال و، د مریضۍ څومره را باندې زور و، څومره را باندې تکلیف و، څومره مشکلات و، مور و پلار راته خفه و، ورونه عزیزان راته خفه و، اقارب راته خفه و، او د ټولو نفرت رانه کېده. نن لله الحمد د حکومت په مرکز کې تاسو ناست یئ، وزیران تاسو ته راځي، معینان تاسو ته راځي، علما او شیوخ تاسو ته راځي. ولې الله رب العزت قدر درکړی په دې وجه تاسو ته درځي. نو اوس دا عزت چې تاسو ته درکړه، د چا د طرفه د ته راکړی شو؟ پوره یو تېر حکومت و، نمونه که وانخلو تاسو یې ښه پېژنئ. ای حکومت کوشش دا و چې د لوی هلاکوونکي دریاب ته مونږ ته سورټیل وهي، دا خو بالکل نه و ورسره چې د دریاب نه لاس راکړي مونږ تاسو راوباسي. لیکن نن امارت اسلامي افغانستان راغلی دی، زه و تای د هغې ځای نه راوخستو چې هلته شپه نه کېده، صحت عامي ته یې وړو، هلته یې علاج راباندې وکړ، او دې مدرسې ته یې راوړو، دلته یې دا حرفوي تعلیمونه راباندې زده کړه، او بازار کې کار هم راته برابروي، آینده کې تعقیب مو هم کوي، او د موږ تاسو وارثین یې هم راته پیدا کړه. نو چې په دې فرق باندې نه پوهیږو چې هغه حکومت ښه وکړه دا، بیا به د موږ تاسو دا ډېره بې انصافي وي. خوږو عزتمندو، مخکې حالات تاسو کتای شئ، مال مو په امن نه و، سر مو په امن نه و، ناموس مو په امن نه و، مملکت ځمکه مو اشغال شوې وه، هیچا ته قدر عزت نه و پکې. نن لله الحمد امن شته، امنیت شته، اقتصاد مو ورځ په ورځ په ښه کېدو دی. علما کرام، د امارت اسلامي مشران او کشران شپه ورځ لګیا دي، کوشش یې دا دی چې د مظلوم ملت امنیت راوړو، کوشش یې دا دی اقتصاد یې بحال کړو، کوشش یې دا دی چې هر وګړي ته کار پیدا کړو، کوشش یې دا دی چې د شپې ورځې د هر وګړي چې مشکلات وي موږ ځان ورته ورسوو. نو دا اصلي غمخوران د ملت دي، دا اصلي ورثان دي، ورثان د ملت دي. نو خوږو عزتمندو، باید مونږ تاسو د امارت اسلامي افغانستان شکریا ادا کړو، باید مونږ تاسو د علماو طلباو شکریا ادا کړو. شکریا یې څه ده؟ اطاعت دی، محبت دی. امارت اسلامي افغانستان چې څه وایي، دا حقیقي ورثان د ملت دي، دا حقیقي ورثان د جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم دي. د دې مکمل اطاعت وکړو، د دې خبره ومنو، او د دوی سره همکاري وکړو، او یورو دوست دې ته تابع کړو، اولاد دې ته تابع کړو، چې داسې حکومت نه راغلی دی نه به راشي. راځئ ټول په اتفاق د دې همکاري وکړو. مرګلی سوګړېږي چې وخت کم دی، زه خبرې بندوم. یو حدیث مبارک وایم، جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي چې د قیامت په ورځ باندې به رب ذوالجلال عالم را وغړي، بیا به عالم ته ووایي چې ای عالمه، په دنیا کې تلوګه په ځان تېره کړې وه، تنده دې په ځان تېره کړې وه، بېخوبي دې په ځان تېره کړې وه، تکلیف او سفر دې په ځان تېر کړی و، څه دې پاره؟ د ما رضا دې پاره.
نن زر عظیم لاش د قیامت په میدان کې ګرځا هغه کسان چې وی مسلمان لیکن بد عمل دی واجنه د جهانم مستحق وی چې په دنیا کې د تا خبره اوریدلې وی او پیغه خبره عمل کړې وی ځان سره نیسه جنت ته بیا په بل روایت کې راځي چې ورته وبوي چې هغه کسان چې په دنیا کې د تا خبره اوریدلې وی هغه هم جهنم جنت ځان سره بیا جهنم نه راوځ کوا نو خوږو عزتمندو کوم تاسو د علماو اتباع وکړه موږ تاسو د علماو تابعداري وکړه دنیا به هم ښایسته وي آخرت به هم ښایسته وي آخري کې وړه خبره وکړه دا د میډیا والا نه به قربان کې ټول خلک وایي چې دا د ملت ژبه ده ژبه رښتیا ژبه ده که دوی په سمه طریقه باندې کار وکړي ټول ملت به انشاءالله په سمه طریقه خبر وي او که لږه کمزورتیا یې وکړه بیا خو ملت د میډیا د لارې خبرېږي نو زه وایم چې اکثر د موږ داسې میډیا والا یقینا حقیقت بیانوي خو ځینې ځینې میډیا داسې هم شته چې امارت اتیا فیصده مثبت کارونه کړي دي هغې ته هېڅ توجه نه کوي هېڅ پوشش نه ورکوي یو یو فیصد دوه فیصده چې چېرته پیدا شي هغې دپاره میز والا چې کوم مجلس وي هغه تیار کړي سوال او جواب تیار کړي او کچېرې کې ښه کار یې کړی وي اخبار وایي بی بی سي اخبار وایي وایي اخر کې وایي چې خو ملت ده دې راځي نه دی نو د تاسو نه به یو سوال دا دی خواهش دا کوم چې قیامت شته الله شته سوال او جواب شته تاسو چې نیک کارونه کړي دي هغې به اجر درکولی کېږي که چانه لږ نقصان شوی وي هغې توبه هغې جابره پکار ده جابره یې دا ده چې کوم عمارت حق کار کړی دی هغې ته پوشش ورکوي وما علینا الا البلاء واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين سلام خدمت شما خوب است ان شاء الله شکر خیر است اسم شما چی است اسم محمد یعقوب یعقوب ایرا بگن که چه خواه شما مریض بودین ما مدت 4 ماه میشه که بستر هستیم خب مدت 4 ماه میشه که ما درس خوندیم فعلا روز دل جشن فراغت ماست بسیار خوب چی حرفه را شما یاد فعلا به بر تعمیرات بسیار خوب بر تعمیرات است مثلا برق تعمیرات خب سر ای از طرف کی بود این فارق شما این رفا از طرف وزارت کار و اجتماعی بخش وزارت بخش ریاست مهارت ها مهارت های مسلکی مهارت های مسلکی اینجا درس دارم مدت 4 ماه سر یک پانی را گفتم میتونید که چقدر شما را میتونه از این بعد کمک بکنه تا بتوانین از این طریق نفقه خانواده خود را دست بیاره از این طریق ما میتونیم که یک فعلا خوب طور مسلکی ما میتونیم هر کار بکنیم با مدت 4 ماه به طور مسلکی ما اینجا بختیم میتونیم انشاءالله از طریق همین مسلک نفقه اولاد خدا مهیا بسازیم خب چقدر چی گفتنی داریم به مسئولین وزارت کار و اجتماعی و موسیق شما را کمک کرده چقدر خوشحال هستین و چی گفتنی به آنها داریم شما؟ اولتر از همه تشکر میکنیم از دولت از امارات اسلامی افغانستان به خصوص از وزارت کار و اجتماعی آمورین محترم استادین محترم دیگه ما سنا خوش هستیم فعلا آری از مواد هستیم به جامعه فرد سالم شکر الحمدلله کالا خوب هستیم چی گفتنی دارین به کسایی که به همچه اعمال رو میارن؟ گفتنی ما امی هست گفتنی امی هست که دیگه این کارهای خوب نیست واردش جامعه میشن باید از مواد دور باشن تا یک فرد جالم سالم در جامعه باشن بسیار زیاد تشکر بخیر باشن بیننده های عزیز بازم سلام بر شما قسمی که میبینین در کنار برادر عزیز ما هست این هم در جمع عظیمی آموزش های حرفوی را فرا گرفته در امی کم سلام بر شما میشه خودم معرفی کنیم و علیکم السلام اسم روانی رضایی بسیار خوب رضایی صاحب بگوین که چقدر وقت شما چقدر وقت پیش در این کورس معرفی شدین و چی را یاد گرفتین 4 ماه پیش معرفی شدیم و 4 ماه میشه که درس جریان داشت تا فعلا فقط یک هفته میشه که درس توقف یافته قبلا 4 ماه درس خواندیم درس رفعی بود سازی را دیگه خوب است یاد گرفتیم کم و بیش مشکل خبری کده میتونیم کدام بوتارا میتونین بسازیم بود میتونیم ساخت سلیپر و چبلی سرپایی همین 3-4 قسم بود چبلی که از مردان همی 3-4 قسم میتونیم که بسازیم ایران بگین که چقدر وقت شما مریض بودین
مدت 4 ماه اینجا بودیم و قبلا یکونی ماه در کمپ امید بودیم. باز یکونی ماه دیگر در دیگر بلاک دیگری بودیم که اونجا رفایی نبود متاسفانه. بعد رفایی آمد، ما به رضایت خود و رفایی خود را شامل ساختیم و توانستیم که از طریق رفایی بودسازی را یاد بگیریم و ترقی کنیم در زندگی خود، یک چیز کمایی به خود و بر فامیل خود و دیگر خدمت بر کشور. چقدر احساس خوشی دارین که حالا فضل خدا جور شدین، مثلا اگر فرام یاد گرفتین حالا میتونین به خانواده خود کمک کنین؟ باش خدا مهربان است، چیزی را که یاد گرفتیم از طریق زمین فامیل خودم کمک میشیم و خود هم کمک میشیم و ترقی وطن هم میشه، برای وطن هم خدمت میکنیم از زمین طریق. چقدر خوش هستین از این مؤسسه و همچنان از مسئولین این که از وزارت صحت آمد، چقدر خوشحالی دارید؟ والا متاسفانه خوشحال هستیم دیگه، زیاد خوشحال هستیم از این که قبلا هیچ چیزی را یاد نداشتیم و بیروزگار و بیکار بودیم، ولی در رفایی آمدیم. خوب است اینجا برای ما کار مساعد شد و زمینه مساعد شد که ما کارهای فنی رفایی بود و زیرا یاد کردیم و حالی مشکل خدا میتونیم که انشاءالله حل کنیم. بسیار خوب. ایران بگین که چه پیام دارین به کسایی که مثلا به همچو اعمال دست میزنه، آیا کار خوب است کنیم؟ به همچه اعمالی که مردم دست میزنه مواد مخدر است، کلش تخریب کننده است، برای انسان لازم نیست که این چیزها را استفاده بکنه، ولی که استفاده کردن از این اشتباه است، انسان را به مرگ مواجه میسازه و اگر دکترها نباشند اینجا، دکترها بالای سر ما را حمایت نمیکردن، امکان داشت که ما یا از خونیکی در زمستان از بین میرفتیم یا مشکل دیگری برای ما پیش میشه، چرا که این مخدر استفاده کردنش لازم نیست برای انسان. بسیار زیاد تشکر. تشکر از شما. شما را کامیاب. شما را هم کامیاب کنید. بخیر باشید. تا پیدا نشده و این مواد مخدر واقعا تباه کننده است که جوانا را میبره به طرف تباهی و گمراهی. از زمانی که حکومت امارت اسلامی افغانستان آمد، در حدود بیشتر از 200,000 از معتادین از سایر افغانستان جمع‌آوری شدند و مورد تداوی قرار گرفتند که این یک کار عالی و پسندیده بود و امیدوار هستم که جوانان از این پدیده شوم دوری بکنند و یک زندگی خوب و مسلط‌آمیز را در پیش بگیرند و این حرفه ها می توانند این هموطنان اون را بیشتر کمک بکنند تا در کنار خانواده خود یک زندگی آرام و مرفه داشته باشند. تا ایدار بعد که انشاءالله من احمد نوی ظاهری با سایر همکارا در خدمت شما حاضر می شویم، شما هموطنان عزیز را به الله پاک بی‌نیاز می سپاریم. الله حافظ، نگهدار. باش که من برنا محترم محمد هارون دی عبدالبصیر زوی چې دی پول جوړونې په حرفه کې زده کړې ترلاسه کړې. محترم عبدالله د سمیع الله زوی چې د خیاطۍ په حرفه کې زده کړې ترلاسه کړې. محترم نصرت الله د شاه رسول زوی چې د کور د برېښنایي وسایل د ترمیم په برخه کې زده کړې ترلاسه کړې.
محترم اکبر د بوستان زوی چې د بایک جوړونې په برخه کې زده کړې ترلاسه کړې. د یادولې وړ بولم هغو ملګرو ته چې دلته کاري وسایل او ابزار ورکول کېږي، د دوی کورنۍ هم ورسره راغلي دي. د هغوی په حضورداشت کې به دغه ابزار دوی ته تسلیم کېږي، او دا دوی د دوی خپل ابزار دی، خو د دې د خرید فروش د دې جواز نه لري، اجازه نه لري. لطفا چې په دغې برخه کې ټول متوجه اوسېږي او دغه مسؤلیت بیا په سمه توګه لاړ. سبحانك اللهم اشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك. والعصر ان الانسان لفي خسر الا الذين امنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. رحمتك يا ارحم الراحمين. لید نیوز، جایگاه خبرهای متفاوت.